بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو د نن ورځ درس انیمیشن ده. تېره ورځ مو ترانزیشن ولوست. ترانزیشن داسې و چې کله د سلاید شو دوران کې له یوه سلاید بل سلاید له بدلیږي، د دوهم سلاید په یو خاص ډیزاین سره راځي. انیمیشن بیا د دې په مرسته آبجیکټو ته که هغه شیپي، تصویري یا هم لیکنی، هغه د یو خاص مومنټم یا هم یو خاص حرکت ورکولی شو. د دې لپاره انیمیشن کارول کیږي تر څو هغه لیکنه یو خاص حرکت ولري، ستا پریزنټیشن پرې ښایسته ښکاره شي. زه به عملاً یو مثال درته وښایم. د دې درته خلاص کړم. دغه یو پریزنټیشن ده. زه راځم سلاید شو ته ځمه. تاسو ګورئ دغه یو چې کوم ترسره شو دا زموږ سره ترانزیشن ده. دا هم ترانزیشن و چې بل سلاید په یو خاص ډیزاین سره راغی. تاسو اوس ګورئ دلته لیکل نشته. ته عنوان تشریح کوې چې عنوان پلان کې وخت چې ته کله سلاید بدلې کلیک تر سره کې نو تاسو ته هغه لیکل مکمل را پیدا کېږي او تاسو راځئ دا تشریح کوئ. زه سلاید بدلوم. تاسو ګورئ دغه کار چې کوم ترسره شو دا څه شی و؟ ترانزیشن. سلاید بدلول پر یو ډیزاین سره او کوم یو چې دا ترسره کېږي دغه یو انیمیشن دی. یوه جمله راځم تشریح کوم یا ماته نورې جملې نه ښکاري، بل کلیک کوم بله جمله راځي بل جمله تشریح کوم، بل کلیک کوم بل جمله راځي هغه تشریح کوم، بل کلیک کوم بل جمله راځي هغه تشریح کوم. ډېر ښه او ډېر په منظم شکل سره دغه ته انیمیشن ویل کېږي. سکیپ بټن وهم. داسې کې پریزنټیشن خلاصوم تر څو پر هغه باندې انیمیشن یې کار کړو. انیمیشن ته راغلو. په عادي حالت کې به دا غیر فعالي. هر کله چې تاسو ورته یو لیکل، یو شیپ، یو تصویر انتخاب کړئ دا به فعاله شي. انتخاب مې کړ، فعاله شو. دلته ډېرې زیاتې انیمیشنې دي، لکه څنګه چې موږ ډېرې زیاتې ترانزیشنې درلودلې. ډېرې انیمیشنې دي چې هر انیمیشن ستا خوښي ته پر هغه سره یوازې یو کلیک ترسره کړه. په پریویو کې درته ښایي چې هغه څه ډول انیمیشن ده. اوس ته ځه سلاید شو ته. تاسو ګورئ هغه لیکل به نه ښکاري ځکه ته انیمیشن ورکړې. کله چې ته کلیک ترسره کې هغه لیکل به را پیدا شي، هغه انیمیشن به ترسره شي، لیکل به را پیدا شي. سکیپ بټن. دغه لیکنې ته هم زه راځم یو انیمیشن مې ورکړي، هغه ته مې هسې انیمیشن ورکړي، ده ته زه داسې انیمیشن ورکړم. ځم سلاید شو ته. تاسو ګورئ لیکل پر ده سلاید کې نشته. یوه کلیک ترسره کوم لومړی هغه لیکل را پیدا شو، بل کلیک ترسره کوم هغه بله جمله راته را پیدا شوه، بل کلیک ترسره کوم هغه بله جمله راته را پیدا شو. دا و انیمیشن. بیا ځینې انیمیشن افیکټ هم لري، لکه څنګه چې ځینې ترانزیشنو افیکټ درلوده، ځینې انیمیشن هم افیکټ لري. مثلا دغه یو انیمیشن ده، له لاندې څخه دا لیکل را پیدا کېږي پورته طرف ته. افیکټ کې زه ورته ویلی شم چې د بل کونج نه را پیدا شه، لیفټ طرف نه راشه، ټاپ لیفټ څخه راشه. دې ځای کې ته کولی شي هغه افیکټ یې بدل کړي. بیا امکان دې ولري ځینې انیمیشن بیا حتی افیکټ هم ونه لري. بل له موږ سره اډ انیمیشن ده. کله چې ته له دز یو انیمیشن ورکې، مثلا دا انیمیشن ده، زه ورته دا ورکوم، هغه پخوانی چې کوم یو ده هغه له منځه ځي، هغه ریپلیس کېږي. که چېرې ته وغواړې چې یو لیکل 2 3 4 انیمیشنې ولري نو ته به څه کې، ته به راځي د اډ انیمیشن په مرسته به هغه ته انیمیشن ورکړي. یو انیمیشن لري چې هغه انیمیشن په دې شکل سره ده. زه راځم انتخاب کوم، ورته بل انیمیشن باید ولري په داسې شکل سره. 2 انیمیشن اوس دا لري. دغې څخه زه انیمیشن ختموم. نن اوس تاسو ګورئ زه ځم سلاید شو ته، یوه کلیک کوم یو انیمیشن به وشي، بل کلیک کوم اوس به هغه بل انیمیشن ترسره شي. نو د اډ انیمیشن څخه څو انیمیشنې تاسو کولی شئ چې ورته ورکړي. د انیمیشن پین په مرسته بیا تاسو کولی شئ، لکه څنګه چې موږ تاسو په هوم ټاپ په سلیکټ کمانډ کې سلیکشن پین لرو چې موږ ته آبجیکټ انتخاب کوي، شیپونه تصویرونه انتخاب کوي. دلته موږ انیمیشن پین لرو، انیمیشن یې موږ له انتخاب کولی شو. پکې کولی شو یو مخ ته راولو بل وروسته راولو. ګوره اول دا پلی کېږي، ورپسې دا بل پلی کېږي، ورپسې دا دریم پلی کېږي، دا څلورم پلی کېږي. زه ورته یم دا دریم مخکې ویسه، دا دې باید اول پلی شي. ګوره دې ته اوله شمېره ورکړه. زه ورته یم بېرته یې لاندې راوله، باید دریم پلی شي، بیرته ورته دریمه شمېره ورکړه.
اوس به دریم دا ترسره کېږي اول به نه ترسره کېږي دا و انیمیشن پوینټ د موو ارلیر موو لیټر په ذریعې سره هم تاسو کوی شئ مخته یې کوئ شاته یې کوئ مخته یې کوئ شاته یې کوئ او د دو بټنو په ذریعه هم کوی شئ او د ده په ذریعې سره ته کوی شئ چې هغه پلی کړي ویې ګوري څه ډول انیمیشن ده د ده په ذریعې کولی شئ کار ترسره کړي راځم دغه انیمیشن زه له منځه وړم او دا انیمیشن هم زه راځم له منځه یې وړم یوازې یو ساده انیمیشن ورته ورکوم مثلا دغه یو انیمیشن ما ورته ورک زم سلایډ شو ته دې سلایډ ته راورسېدم که دلته هم زه کلیک کوم انیمیشن کېږي که دلته هم کلیک کوم انیمیشن ترسره کېږي که دلته هم کلیک کوم انیمیشن ترسره کېږي ټریګر کې ورته خاص ساحه انتخاب کوی شي ورته وایم چې کله هم ما د ده کلیک پر دې ابجیکټ باندې کو لومړی ټایټل ده چې دا یو ده پلس هولډر ده چې دا یو ده ابجیکټ 5 ده چې دغه تصویر دی زه ورته وایم چې هر کله ما پر دې ابجیکټ 5 چې دغه یو ده په ده ما کلیک کو انیمیشن وکړه ګینیوي نه کړي سلایډ بدلوه زم سلایډ شو ته ګوره ورته دلته کلیک کوم سلایډ بدل شو دلته کلیک کوم سلایډ بدل شو دلته کلیک کوم سلایډ بدل شو خو مګر چې راځم زه په دې سره کلیک کوم انیمیشن ترسره شو دا وظیفه ده ټریګر انیمیشن پینټر ده نو ساده مساله ده نوم سره اشنا استئ انیمیشن د دلته ورکړی له ده څخه انیمیشن راغلي په دې بلې درس اپلای کوي لکه څنګه چې په هوم ټاپ کې فارمټ پینټر ورپسې سټارټ ده راغلم د څخه دا ټریګر له منځه وړم ټریګر مې ترې ختم کړ دته م انیمیشن ورکړ دې بل ته هم زه انیمیشن ورکوم تاسو اوس ګورئ باید زه لاړ شم سلایډ شو ته یو کلیک وکړم یو انیمیشن بل کلیک کوم بل کلیک کوم بل انیمیشن دا کار مه کوه دا انتخاب کوم ورته وایم سټارټ آن کلیک مطلب د کلیک په ذریعې دا مه سټارټ کوه ویت پریویس د مخکیني سره یو ځای سټارټ کا د مخکیني سره یو ځای سټارټ کا اوس ته یوازې یوه کلیک کوه ټول انیمیشن به یوه ځای ترسره کېږي ډیوریشن ده دغه یو انیمیشن ده مثلا دا انیمیشن مې ورله ورکړه له لاندې څخه پورته راځي د دې بل څخه به زه انیمیشن ختم کړم نیم سیکنډ ټایم نیسي صحیح ده زه ورته ټایم ډېروم باید 2 سیکنډه ونیسي تاسو اوس ګورئ ډېر سلو به دا را روان اوسي هماغه 2 سیکنډه ټایم به نیسي کولی شي ټایم یې ډېر کړي ټایم یې کم کړي 1 سیکنډ به یې کړم ډیلی دی تاسو ګورئ کله چې زه سلایډ شو لازم څنګه چې دا کلیک کوم یا سلایډ بدلوم یو بټن وهم ډایرکټ انیمیشن شروع کېږي په ډیلی کې ورته وایم چې هر کله ما کلیک ترسره کو 3 سیکنډه صبر وکړه بعد د 3 سیکنډو څخه انیمیشن راته ترسره کړه کلیک مې وکړه 3 سیکنډه صبر کوي د 3 سیکنډو څخه بعد انیمیشن راته ترسره شو دا انیمیشن نن ورځ لپاره همدومره درس بس ده تر بیا ښې چارې